چې کلم ته ګناه کې کلم د ګناه را دي مزله کې بدی راځي چې کم رب چې د خوله خبره د عرش نه ورېدلی وا اگر خو ما مینی وس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله چې تک تور تیارې شپې او نیمه شپې او تور ګټې تور کاڼی او د کاڼې مینی او په دې باندې له پاسه تور میګې رواني نو الله د عرش نه د میګې اینیم او د دې د قدمونو آواز وم اوري چې کله تا ته پته ولګي چې ستا رب دومره اوچت ذات والی دی او علم دې ډېر شي ما دا خبره د علم پورې ټوله راواخېسته علم دې ډېر شي او دا الله وپېژنې نو بیا به ته دې الله نافرماني وکړي بیا نه کې نافرماني موږ چې څومره نافرماني د الله کوو د جهالت ته لاسې کوو د دین نه د لرې کېدو د لاسې زموږ د نافرمانیانې روانېږي دین په مشرق کې دی موږ په مغرب کې زموږ دا مطلب دی چې دا دین بس دغې ته وایي کلمه لا اله الا الله وایه او بس زه دیندار یم او زه چې په دین پوه یم نه نه دین زده کول غواړي څه وایي الله په مانځه کې ګوره موږ راشو مانځه کې ودرېږو سورة فاتحة هو تسوي ده سورة فاتحة ايسا مطلب دي دي سا مطلب يوما تقول بطن اشتي ده تاچه قل هو الله واحد وي ده دي سا مطلب دي ده دي يوما تقول بطن اشتي نوچه بطن اشتي ستا پا دي منزل که خون برايش کله چه منگ ده جمعات نروزو او بحر بیا باز کرد خبری کئی چه امام سیب نن ده منز اوگد کو او تنگ شئو ده امام منز نده اوگد کرده امام منز برابر کرده مشکل داو چې دی د امام په دې تلاوت باندې نه پوهېدو نه دی ځکه تنګ شوی دی که زما او تا سره کیرله وله خوا کې کینی یا بنګالي ژبې وله خوا کې کینی چې موږ د هغوی په ژبه نه پوهېږو او لګیای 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 ما او تا به بور کېږو که نه بور کېږو بور کېږو ځکه چې موږ ته هېڅ پته نشي دی څه وایي چې ته په امام پسې شاته ولاړې تا ته دا پته نشي چې د امام څه وایي بلکې تا ته دا پته هم نشي چې ته څه وایي نو ستا په دې منځ کې به خوند کم ځینې راشي ستا په دې عباداتو کې به خوند کم ځینې راشي د دې خوند را پیدا کولو لپاره دا قسمه مجلس موږ یخو دی ځکه موږ دا کتاب غوره کړی په دې کتاب کې د دې آخرني سورتونو ترجمه او تفسیر دی وجه دا ده چې په منځ کې اکثر زموږ د ملګري د آخرني لنډي سورتونه وایي نو چې کم څه کم موږ خو په دې پوه شو کنه چې دا موږ څه وایو دا خبره ټوله ما دې پورې راواغسته چی او سڑے سمر اللہ پیجنی نو دمر بد اللہ نا یری گی گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ یو دعا خولی دا پا قرآن کی اگا دعا سدا وقر رب زدنی علما اوی اللہ زیاد که زما علم تو سدا پا دشتی یو دا دعا اللہ چا تا خولی دا پیغمبر تا خولی گورا دا یاد کی خوا چا تا خولی دا پیغمبر تا دوی دا یاد کئی یو دعا ہم اللہ پیغمبر تا دیسی ندخولی چی اے پیغمبر تا او آیا چی یا اللہ مال دنیا دیر راکا نا یا اللہ مال مال دیر راکا نا یا اللہ مال بچی دیر راکا نا یا اللہ مال شہرت راکا نا یا اللہ مال اوگا جن نا صرف دا یو علم ہوتا ویلے وی اے پیغمبر او آیا چی یا اللہ زما علم دیر کا لدہ علم فضیلت تے کنا پیغمبر تا دعا واری و یلا زما علم دیر کا نو موتانی و محتاج دی دعا تا موتانی و محتاج دی علم تا خودی که سکمال لیکن چی اللہ پیغمبر تا وی چی تدوائی چی زما علم دیر کا خودی که کمال لیکن گوری و حدیث کی رازی دی حدیث تا وقت کی ری دی ناشنا حدیث تا امام ترمیدی رحم اللہ را وڑی دا پا نورو کتابونو کی مشتی من سلک طریقاً يطلب فيه علما دي حديث تبا بدي غوغونو سيرب غوغني دي دزل غوغونو غوارم دزل غوغونو زمان ده خبره هو وري او دير زيت با خوشالش من سلك طريقا يطلب فيه علما يو سره ده يو لاري ونوا ده علم ده ازدكولو ده پارا لكه سنگ چه تاسو دلتر آگه گه تاسو سده پار آگه گه علم ازدكولو ده لار ده تا چی ده کور نرووتی خو پا دی اراده رووتی کنه چیز زمه جماعت که با منزو کم ده منزن باید با کینم یو دو خبری با ازده کم ده اللہ ده تیم ده معمولی کار نده بوری
و رب الكعبه معمولی کار نه دی. مونږ چې سحر راپاسو او یو سړی مزدوری لاړ شي او ماښام راشي، د ده تنخواه ټوله میاشت لکه دانې چې صرف یو ورځ دیسې کوي، ټوله میاشت دی زی راځي، صرف پکې جمعه چوټي زی راځي زی راځي. اخره کې کمپنیانو کې تنخواه څومره شي؟ 1500 ده. دا د ټولې میاشتې محنت دی. زیاته راله 2000. ای 1500 زه یمه 1000 یې که یو سړي تنخواه 1000 ده. او دا واوره، یو سړی دی یوه لارې ونیوه د علم د زده کولو دپاره، لکه ته چې اوس د کور نه راووتې جومات ته راغلې د دین د زده کولو دپاره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه واوره؟ سلک الله به طریقا من طریق الجنه. دې کوم سړي چې د علم دا لار ونیوه چې علم زده کوم، الله دته د جنت لار سیده کوي چې جنت ته لاړ شي.